د مفتی توصیف احمد صاحب د خبرو سره تاسو ته وضاحت وشو. زه خو دا وایم چې والله چې تاسو سره مې سترګې هم نه میلاویږي، د کوم ګلونه چې ناست دي د قرآن او سنت او د دین اسلام د سربلندۍ د دفاع او د مضبوطوالي د دې ملک خداداد مملکت پاکستان د استحکام او د مضبوطوالي دپاره د الله تبارک و تعالی د دین د ترقۍ او د ودې دپاره د هرې لادینی فتنې د توړ دپاره د دین اسلام د غلبې دپاره چې دا کم مهنت دې ځای کې روان دی او تاسو په هغه اراده او په نیت راجمع شوي یئ، نو موږ خو که د الله رب العزت نه سوال کوو او سم الله سپورته کو، نو موږ یا الله د دې فتنو په دور کې یا الله تبارک و تعالی د دین اسلام د مهنت د ودې د ترقۍ په دې معامله کې اے شہنشاہ کائنات، اے خالق کائنات، اے مالک کائنات، اے زمون ربا منگ استا غلامان، اے زمون آقا منگ ستا مملوکان، الله تا ته سوال کو چې د دې خپل دین الله حفاظت وکا او د دې دپاره الله تعالی ته اسباب او وسایل پیدا کا، او یا الله یو ځل بیا د دین اسلام د نشاط ثانیه دپاره د غلبې دپاره یو صلاح الدین ایوبی پیدا کا. والله چې دې محفل ته ګورم او اوس چې کم مرحله را روانه ده، نو والله چې په هغې باندې مې زړه دردېږي او تاسو سره مې سترګې هم نه میلاویږي، خو کومه مشوره چې مونږ وکړله نو هغه مونږ د یو مجبورۍ په بنیاد کړې ده او هغې سره زمونږ زړه سوری سوری کېږي، خو زمونږ یو مجبوري ده. هغه مجبوري زمونږ څه ده؟ د دې چمنونو د آباد ساتلو دپاره. خو مولانا مفتی توصیف احمد صاحب، حضرت مولانا ظفر صاحب، حضرت مولانا مفتی شریف الدین صاحب او زمونږ نور کوم علماء کرامو محققینو چې دې ځای کې کومه یو سلسله روانه کړې وه، نو زه خو کړومبي ځل رالم خو پته راته وه او روزانه به مې دا اراده وه چې زه دې چمن کې کینم او د دې چمن هغه خوشبویي ما پورې ونښلي، خو څوک زمونږ هم څه ډېرې زیاتې مجبورۍ دي، نو نن او سبا کې پاتې کېدم. خو پرون یو کال راغی او ډېر ایمرجنسي کالو، یو پیغام هغه یو فرمانو چې هغه زمونږ د شیخ او زمونږ د استاد محترم زمونږ د عظیم سرپرست حضرت مولانا مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیہ، الله دې د هغوی په عمر کې په صحت کې ډېر برکت واچوي زمونږ د سرپرستۍ دپاره. د هغې کال راغی، په هغې کال باندې مونږ د هغې خدمت کې حاضر شو چې یو اهمه مشوره ده هغې ته راغونډ شئ. مونږ یو څو تنه کېناستو چې مونږ ګڼ کسان راغوښتل، بیا کېدی شي چې زمونږ فیصله پوره نه وی شوې، نو مفتی صاحب با یو اعلان کوي
او تاسو به داسې وګڼئ چې لکه تاسو کومه دوره د تفسیر شروع کړې وه نو هغه نیمه سر ته ورسېده او نیمه پاتې ده او انشاءالله تبارک وتعالی یو ځل بیا به مونږ کوشش کوو انشاءالله تعالی چې دا باغ و بهار یو ځل بیا تازه او انشاءالله تعالی وی به داسې څو پورې چې زمونږ په بدن کې زمونږ په تن کې دم شته وینه شته نو انشاءاللہ تعالی د دې چمنونو ابیاری به مونږ کوو او یہی عزم اپنا اور یہی اپنا ارادہ ہے بس دا خو زمونږ اراده ده او دا زمونږ چې دی نو عزم دی خدا یو یقینی خبره ده کہ زندگی جہد مسلسل ہے تماشا تو نہیں وہی جیتے ہیں جو ٹکراتے ہیں طوفانوں سے الحمدللہ تاسو سرخروی د دې چمن ګلونه تاسو د الله تر او تازه لري او د دې ملک او د معاشره دا ماحول د الله په تاسو مزید خسته کی تاسو د الله تعالی د دین اسلام پاسبانان د دې ملک پاسبانان الله تعالی د دې عقیده او د دې نظریه د اشاعت د توحید سنت الله تعالی د دې خادمان او پاسبانان د دین اسلام کی موږ دا سره په هر قدم ملګری او ان شاء الله رسکی ګو بنا خدا یو حواره ولودی دا د هغه د وجنا چونکه وفاق والوم پرون اعلان وکړ د مدارسو په باره کې حکومت مخکې اعلان کړی تر 5 فروری پورې د ټولو اطاعت تعلیمي ادارو بندولو چونکه زما تعلق د دې دواړو ادارو سره دی هغه سرکاري ادارې سره هم دی د دې خپل دینی د عقیده او د مذهب او د نظری ادارو سره در دې خادم ما نو دې سره هم دی نو مونږه د حکومت په کارونو کې کار او مداخلت نه لرو او نه پکې کوو بلکې زمونږ نه چې څومره پورې کېدی شي نو مونږ به د تعاون په بنیاد باندې داسې مجبوراً یو خبره ده هغې ته مونږ غاړه کېښودې ده او هغه به انشاءالله تعالی زمونږ صوبایي امیر محترم د جماعت اشاعت توحید و سنت هغه اعلان به کوي هغه مونږ نشو کولی د هغې خبرې د کولو تاب مونږ نه لرو د هغې برداشت مونږ کې نشته دی خو مفتی صاحب به انشاءالله تعالی د هغې اعلان کوي دا کوم علما چې زمونږ د سر ګلونه دي زمونږ د سر تاجونه دي زمونږ د سر دستار دی الله تعالی دې دوی په دې سای محنت کې نور هم لوی برکات واچوي دا دی چې په دې ینګ ایج کې ځوانۍ کې د الله د دین د خدمت دپاره کوم املا تړلې ده الله تعالی دې د هغې دپاره دی له بلند همت لویه حوصله بهترین صحت او د دې دپاره دی الله تعالی دی ته چې دی د دې په ځوانو کې برکات واچوي تاسو د الله په امن او حفاظت لري ستاسو کورونه او ستاسو ماحولونه د الله محفوظ کی دا ملک د الله د هر قسمه فتنو نه په امان وساتي او الله دې په دې کې د دین زرغونه سیوا کی او الله رب العزت دا ماحول په دې باندې خوشبویه معطر کی دا یو څو خبرې ماته ګورې ما وکړلې مفتی صاحب دی به انشاءالله تعالی هغې وروستو څه خلاصه چې ده هغه به انشاءالله وایي او بیا به اعلان کوي او تاسو به منوعن هغه ټوله خبره اورئ او هغه به انشاءالله په هغې عمل درآمد کوي خفه کېږي ما ډېره ډېره مننه الله تعالی مو ډېر لوی سړي کا او الله دې تاسو نه د دین کار والي ډېره مننه